السلام علیکم قدرمنو نن زمون پروگرام د ہدایت اللہ بیٹنی صاحب سره دی او نن به مونږ د تاسو چې کوم سوالونه راغلي وو هغه باندې به هم د بیٹنی صاحب نه پښتنه کوو دغه جواب به ځنې اخلو او دین علاوه نن د پروگرام چې کوم زمون مین فوکس پوي یا مونږ چې کوم مین سبجیکټ ته یا کوم شی باندې مونږ ہدایت اللہ بیٹنی صاحب سره به خبرې کوو هغه د پښتو ژبه تعلق د چا سره دی ډیر خلک دا وایي چې دا ایرانی ژبه او دغه خور ورور دی سره او ځینې خلک وایي چې دا اوستایی ژبه ده سره تعلق لري نو د دوی نه به پښتنه کوو چې دوی په دې باره کې څه خیال او دوی څه وایي چې پښتو ژبه واقعي د ایرانی ژبې سره یا د اوستایی ژبې سره څه تعلق لري او که نه ملګرو د پروګرام د شروع کولو نه اول به یو خاص مونږ درته کوو په دا روان وخت کې متوقع دي چې پاکستان حکومت دوباره مردم شماری وکړي په دې مردم شماری کې خلکو ته پکار دی چې برخه واخلي اسپیشلی د فاټا هغه خلک چې کم د خپل علاقو نه لري وي په نورو علاقو کې آباد دي هغو خلکو ته هم دا پکار دی چې هغه په دې کې برخه واخلي ولې چې د علاقې دپاره چې کم فنډز نوکریانې او ترقیاتی کارونه راځي هغه د آبادی په بنیاد باندې راځي نو مردم شماری کې حصہ اخیستل زموږ دپاره ډیره ضروری ده او مونږ به دا خواست کوو چې لوکل سطح باندې چې چرته هم څوک سیاسي خلک دي یا سماجی خدمات کې لګیا خلک دي هغه خلکو کې د اویرنس راولي چې هغه راتلونکي سینسز یا مردم شماری کې په ګڼ شمیر برخه واخلي او دا کوشش وکړي چې د علاقې صحیح آبادی او د کورو چې کوم شمار کیږي هغه صحیح طریقې سره وشي ډیره مهرباني بیٹنی صاحب ډیره مننه چې تاسو رالی پروګرام ته ډیر ورځې هم په مینځ کې تیرې شولې بیٹنی صاحب نن چې کوم مونږ سره ډیسایډ کړی دا چې یو خو به دا څه سوالونه مونږ تاسو ته درلیږلي وو هغه جوابات به هم راکړي او دې نه علاوه پښتو ژبه یا د اوستایی سره تعلق لري یا د ایرانی ژبې سره تعلق لري دا خور ورور دي څه دغه شته سره رشته په مینځ کې شته که نشته په دې باندې هم ډېرې بحث مباحثې کیږي او خلک په دې باندې مختلف رائے لري تاسو په دې سلسله کې څه رائے ده تاسو څه وایئ چې یاره د دې چا سره تعلق ده یا څه دي هغه به هم تاسو نه معلوموو خو اول به زه وایم چې شروعات د خلکو د سوالونو نه وکړو چې کوم سوالونه مونږ تاسو ته درلیږلي وو که هغه جواب بلاو شي خلک به په انتظار وي پښتو ژبې په هغه باندې خو بیا تفصیلي خبره شاته وکړو اول دا یو څو سوالونه دي په دغه اچھا مرګری سوال دا چې دا سمکانی یا چمکانی یا چمکنی یا سوکانی دا په مختلف نامو یادیږي دا بیل بیل دي که یو دي دا خو ما هغه چمکنی په هغه شي ورته ویلي دا ټول یو نامونه دي بعضې کتابو شي چمکنی لیکلي دي سمکانی لیکلي دي هغه د هغې فرق ده دا ټوله یوه قبیله ده تلفظ فرق ده مطلب نور څه نشته تفصیل مو ډېر مخ شي ورته بیان کړی صحیح دي بل مرګری یای چې موږ ملکنډ مردان سوات شي پراته یو موږ حاجی خیل یو موږ څوک یو حاجی خیل حاجی خیل حاجی حاجی خیل ٹھیک دا ډیرو کتابو په هغه باندې ورګټ کړی دي چې دا سیدان دي او دا د حاجی بابا سید احمد شاه بابا له نسله راوتلي دي او دغسې دا سیدان دي خو حاجی بابا په خپله چې دا کم دو نسل ته ورګډوي حاجی بابا کامران پانی خیل شیخو سلطان خیل سلیمان خیل غلزی دا خلک چې دا دلته تنګی مردان سبب یا سوات شي پراته دي دا حاجی خیل غلزیان سلیمان خیلو پشا دا سیدانو سره تعلق نشته عربیانو والا سیدانو سره سلیمان خیل دي بیسیک سلیمان خیل غلزی خلک دي بل مرګری سوال کړی و چې تاسو ټول پروګرام وکړلی خو دغه علاقې چې ډېر اخوندخیل دي په هغو مو خبره نه وکړله اخوندخیل په اخوندخیل خو موږ دوه درې خبرې کړې وې خو نن به بیا ورته وکړو چې اخوندخیل په دې ملکنډ مردان دیر مردان چرسدی پورې چې سوات چې پراته دي دا اخوندخیل یو نسل یا یوه پشه نه ده څوک چا سره دي نن به هغه ورته بیان کړو چې یو اخوند دروازه چې کم دی بایزید روشان په غو سر وزیرستان پروګرام شي موږ بیان کړی و اخوند دروازه چې کم نسل اوس دلته پروت تا هغه ته خلک اخوند خیل یای او د اخوند دروازه به بارې شي خو موږ هلته هم خبره کړې وه چې دای له هندوستانه دلی له دلته راغلی و خو دای هلته هم
تاجک وو او اخون دروازه عربای نه وو دا خو تاجک النسل خلق دی خو بس دلته پراته دی دا ټول وس پښتانه دی خو بل اخون د سلاک بابا په نامه باندې چې کوم غ نسل لاغه ته خلق اخون خیل یای دا سید اکبر شاه نسل دا پراته دی په بټل او گئی بټګرام دو علاقو شه دا هغه چې و اخون سلاک بابا چې و دا د غزنی سړای و دا له غزنی راغلی و دا مغه غلزی خلق دی دو مغه عربیانو سره تعلق نسته خو نن سبا دا ټول خلق ځان ته سیدان یای بالکل صحیح مطلب عرب ته ځان وراج بل و سید عبدالوهاب اخوند پنجو بابا ثوابی والا بیا اکبر پورا بیا پېښور په دې باندې ما مخشم خبره کړې و هغه نسل ته خلق اخوند خیل یای بل و دا اخوند ظفر بابا سید کامل شاه اغ نسل ته دغه علاقې چې خلق اخوند خیل یای او دا اخوند ظفر بابا تاریخ دو ترکمن تاجک سره تړي چې دا لغه راغلی و او د پخپل په کتاب شي ذکر دا چې د افشار نسل سره تعلق ساتلای د افشار والا خبره ما مخشم کړی نادر شاه افشار ایران حکمران پته سو پاغه دور ډیر خلک راغلی و افشار د غو علاقو ته پښتنو علاقو ته پته سو دالت آباد سول بل و اخوند عمر بابا یا غن نسل ته خلک اخوند خیلی کورنۍ ته خدا بنیادی ته اخوند عمر بابا چې دا سواتای و چې دا کمی ته دو سواتای بطور قبیله یای دا و سواتای چې دا بټ آباد بفا اوګی مانسیری سره پراته دی دو تاریخ شما اولم خبره کړې و چې دا سواتای دا مشترکه غلزی یا بیتنی یا دا مختلف قومونو یو مجموعه ده کرلانی خلق و دغه ته چې لاندې را کوسو سواتی ورته وویل سولا غټه کدو نن خپل جلا جلا پشی دی بل اخوند الیاس بابا والا خبره دو کې یاغه نسل تم دو اخوند خیل یی هغه ما مخشم خبره کړې و چې اخوند الیاس بابا چې د خواجه زیدا ملی زیدا پاین خیل د یوسف زوب شده د یوسف زو شی هغه دی نو دا خو ټول د دغه علاقې سیمه شي چې کم اخوند خیل دی چې لکم یو بزرگ جلان د کورنۍ شوریس واغې په وجه ورته اخوند خیل یی اخوند په معنا ایران شه ملا ته ویلی سی بزرگ ته ویلی سی لکه مونږ دلته مولانا ورته وای نه ورته هغه ټکه په هغه زمانہ باندې مشهور بس دا ټول اخوند هغه نو نسل چې اوس کم پاته ده دلته په نو شیری شه ورته اخوند خیلې پېښور شه مردان ثوابی مالکند بټل اوګي تر باجوړ پورې خدا اخوند خیل میچ دروشه ول دا دغه نه مختلف قومونو خلق دا نه باباګان وو دغه نه بزرگان وو د اخ دور خلق وو اغه سره دا نه کورنۍ مشهور وسولې دا ټول اخوند خیل وسول مخشه بیا کوي بیا بلش د تا دا پنجو بابا چې دو ولی ورته یای جی پنجو بابا په حواله سره سوالو نام کافی خلکو کړی د اصلي نام چې دا سید عبدالوهاب بیا به د تا اخوند پنجو بابا وایل پنجو مطلب د دین بنیادی پنځه هغه چې د په دغه باندې زیات زور ورکوله ارکان باندې باغې به تعلیم او تربیت ته تبلیغات کول نو لاګه سره پنجو بابا مشهور سولې د ادت عمر دغه 1515 دیر سنوا خپل شپاړه سو دیر سپورې د عمر هغه د چې د عین اکبري کتاب شم د ذکر ستا او دا یی چې کالا خان سوا بین خراغ لے اکبر پوری تا اول دے التا بادو بیا دے اکبر پوری تا راغ لے دلتا دو سا زیارت دا غی کی جی ارسیم کی جی نن سبا خلق سعید مرتا یای میاگان مرتا یای پیدا سعیدان دی وہ اصلا دا غلجی دی دا چوک پشی یوسف زیان دی چوک پشی غلزیان خلق دی اغه دو سره تازه متول چې افشار سره لیکلی دي تاجک ور سره لیکلی صحیح ده اخوند دروازه بابا خلوی تاریخ ته ټول خلک پیژني بالکل صحیح بیا یی چې دا کاکا خیل څوک دی یا دا څه شی دی نو کاکا خیل چې کم دلته پراته دی دا کاکا صاحب په نام یادی جی کاکا صاحب زیارت تار شستا دا سید کستیر گل په نامه باندې یو سړی او سید کستیر گل هغه په کاکا صاحب باندې مشهور سوی کاکا لکه لوی ته مویلی سي موږ چې هغه ورته یو کاکا تره نو په دا تخلص باندې دی مشهور سولی
دو خپل کاکا خیل خپل شجره نسب لزین العابدین باکر علی ابن حسین ترسی چې موږ دې اغه سلسله نسب اغه سلسله کې دو ځان اغه ترسی چې موږ دې اوغو اولاد دی بل مرګری سوال دا و چې موږ د باروزی څوک دی باروزی خو کا یا چې موږ کمې پانی خبره کوله پاغه ټیم باندې موږ دا خبر کړه باروزی خلک ټول په سیبی شه پراته دی سیوی یا سیبی جدې با باللزی به ورته ولې دا باللزی ته کې ورو ورو په باروزی باندې وشه دا پانی قبیله شدا چې اوس په سیبی شه پراته ده او باروزی ورته وای باروزی ورته یا دو ملک جیوین خان او پانی باروزی یا هغه زمانه دو د نوابیم دو سره وا یا سرداری دو سره وا گورنری دو سره وا سیبی والا شه مشوره کورنۍ د باروزیان هدا پانی اندي نو دا خصولا غنن دور لند آغا چه دو تمو بیان کرده بل مرگری آغا و چه حریپال چوک دی حریپال یا حریفال دا چه موجه آغا بانی پا مرانو بانی خبر کرده و پا غخت ما پی کرده و دو دا سی یا کتابو شه تاریخ شه دو خپل دا سی یا چه اصد دو یا غور تا بیانه و چه سید عارف یو سړی و هغه له پشینه راغلی او دلته مرانو سره یې مرسته ملی تړ وکړله دعا یې کولې او په دا علاقو شي چې کومه قبایل سره خورېده په جنګو شي ډېر ملاتړ کړی و او شاته بیا مراڼۍ ښځې سره واده وکړلی او له هغې چې حریف چې هغه حریپال جوړ شو دغسې هغه سیدان و عارف سید و نو هغه نسلم دغه نه شروع شو خو د سکاټلند یو مشهور تاریخدان ادایي چې دا یو کتاب د کینګډم اف کابل په اخښه دا لیکلي دي چې دا د شیرانو یو پښه ده صحیح هغه ډیرو کتابو شې لیکي چې د شیرانو یو پښه ده او چا دغه سیدا د عارف لوجه د سیدانو تور ګټ چې دا د پښین نه راغلی دا پښین نه راغلی دي او څوک بیا یې چې دا پښتانه افغانانو یو بزرگ سړی واغ راغلی او دلته راغلی و هغه عارف ولاغ نه دا حریپال جوړ سولو وړو کې غونې قبیله دا تیرې مردم شماری شي بده دو ما په خیال دغه سړو تعداد څو اته نظر او د شو دغه وړو کې غونې قبیله دا چې څنګه د په مغل کوټ پر واړې زی دا جوبی لا کشوري سي دلته دی لا کې شي په تعداد شي کم دي تعداد شي کم دي دغه د حریپالو هیستری سولو بل هغه و چې مدوخیل موږ څوک خو د مرګري سره لیکلي خو نه و چې دا کمې علاقې ده د مدوخیل په مروتو شستا لکه سالارخیل سندرخیل خدوخیل مموخیل زنګیخیل اسماعیلخیل مدوخیل دا الته مروتو شستا مدوخیل په دوتانیانو شستا دوتانی حسنخیل مدوخیل دا الته مستا مدوخیل په یوسفزیانو شې همستا حسن زیا بازید خیلا حسن خیلا مداخیلا یوسف زی دا التم دا خلقستا مداخیل چی دی پا مسود و شمستا وسپتا نستا دا کم جی مداخیل دا وزیر و شمستا وزیر و شستا مسود و شستا مروت و شستا پا یوسف زیان و شستا و دا دی خپلا فیصله وکی چی کم علاقی ای خواغا بایی و دو دا سی نمون سوال وکی چی بیا بطا پسی گرزی چی و در دال کم را وطل ایدار کم علاقی دا بل مرگری آغا کڑای و دری چلو را تا کمنٹ سنم که یه ما تا تلیفونو کڑای و چی موزا گنگت خیل یو گنگت خیل پچا گردیز یا موز چاری یو پیچ کتل ای و یوسف زی لیکلی و آوز پیا نستا و ما خو طول دی مندن دی یوسف زی شجره و کتل چرته لاندې پښې برانچ شې د ګنګټ خیلو ذکر ونه خو دا خو نوې نوې پښې قبیلې جوړېږي چاپنی که په نام مشهور سي خو په زړو کتابو شي نه وي که نه بلکل صحیح هغه چې ته پته ده چې یوسفزای خو بس یوسفزای ده که نه پښتون ده نور څه شی خو سر پته به ده ته نه وي کنه دا ډېرې نوې اوس قبیلې لکه موږ ته اوس خپله خلک نیکه په نامه یي چې دا خیسور خیل دي او خسر خیل خو کتاب شي خو نسته که نه صحیح دا لاندې پښه ده دا لاندې نوې پښې ورسره ووتې وخت سره یو بل کورنۍ مشهور سي نو دی په دغه مشوره ده چې بس یوسفزای ده خو یوسفزای به یي که نه موږ څه اعتراض خو نسته پرې خوشحاله دې اوسي
نو دا خو سودانن سوالونه شری لب صاحب دا خو ز دودری پروگرام وشي مخ شه دا خبره کړی دا جی په تاریخ شه دو خلکو د غټول مرګرو چې دا اوس نن مستقبل نوې مشوره را کوي کنه دو خلکو مستقبل د پښتو شه ل 500 شپېتو اویا او کالو را سي دا کتابونه دا مشورې را کولې چې موږ له سنسکریت را وتلی بیا پاغ خپل تجزیو او پخپل فیصلو بیا پسې ولیکل چې موږ فارسی خور یو پښتو فارسی خور دی بیا اوس پاغي پاسه بیا راوته چې نه نه خور نه زم لا وستره وتلې هم د هم لا وستره وتلې دا خو ما خو اول سر شي دغه موقف ته چې پښتنو دغه د کسې غر منځو دا پکتیا دا خوست دا تر کوټه دا تر جوبه تر ټانک وزیرستان دا منځ یو د دغه زبې د دغه خلکو د دغه خلکو ځوان ځواک رسم او ریواج دلته و بل دا چې دا ټول خلک چې په پښتو باندې ریسرچ او تحقیق کوي کنه دو ته زه خواس کوم چې تاسو دا ریسرچ او تحقیق اسه دا کتابونه ملک او ځان وخت ما ځای کو راتلون کې دور تم غلط شی پیش کو تاسو د پښتو یا د پښتنو تاریخ نه وړاندې د چاپیرچل ګډ تاریخ وګورو چې تما په ایران ورګډای د ایران په خپل به څومره زور ده ته چې پښتو د فارسی ورور خور بوله خو فارسی ته ته پته ست چې به فارسی کله را وتلې ده دغه سي د دوه چې کومه فارموله بیان کړي د علمی عقلی دلیل نه لري لکه اوس بل ورځې ما یو کتاب کتلی چې هریټو ډسیایي چې په اویستا سبه شې سپی ته سپکی آی پښتو شې ورته سپی آی نو ما دا خیال ده چې پښتو به له اویستا راوتلی اوس دا د هریټو ډس دا زړې خبرې نن تاسو را وایستلې دا هریټو ډس تاسو چې هغه سنسکریت ته مو پښتو ور خور کوله دا هریټو ډس خو هغې نه زوړ ده کنه هلته در نه ورکوه دا خبره چې نن اوس دا دلیل بیان کوو چې هلته ورته سپکه یي دلته ورته سپی یي هلته ورته پلانکه یي دلته ورته پلانکه یي ما راوړي دي بیا لیستر سره شیر کوم ډیر کاله خپله توانایي انرژي په دې په کتابونه الماری پې ډکې کړې چې موږ سنسکریتي او بابای پېنی نو موږ پلار وو بیا مو ډیر کالونه په دې ځای کړې چې فارسی به موږ خور زبه ده بیا مو اوس په دې لګیا چې اویستره راوتلې دوم دا چې کوم چې سړی اوسېږي که نه قوم قبیله اوسېږي هغې څلور طرف ته چې کوم ماحول یا کوم خلک اوسېږي په یو بل به اثر وي که نه وي خامخا اوس دوی ورته د پښتو خور په ځکه ورشوله چې د پښتنو زاړه پوهانو لیکوالو ادبي خلکو لکه خوشحال خان لکه رحمان بابا حمید بابا افضل خان شدا او تر هغه پورې امیر حمزه او تر غنی خان پورې او دغه سې ټولو پښتنو هغو په شاعري شې فارسی دومره ډیره ده چې اوس دو خپلو پښتو په ځای د زلفو چڼو په ځای زلفې ټکه استعمالولی سترګو په ځای چشم استعمالولی شونډو په ځای لب لبان استعمالولو و دو چې خپل غلطی کړې د تلک په ځای رفتار استعمالولای ژغېدا په ځای گفتار استعمالولای چې گفتار رفتار لبان شباب خوبان او شراب او هغه تا په خپل استعمالول د کافیه د پاره چې کافیه سم جوړ شي یا ټول سی وزن جوړ سی آهنګ جوړ سی خوند جوړ سی ټول او تا ته پتا ونه یا تا به علمی په وجه وکړه صحیح یا تا اسی وکړلو یو خوند ته دې ور وکړله او ته اوس هغه ما ته هغه خبرې کوي چې وته یې چې دا خو له فارسی راوتلې ده ولې چې فارسی ټکی په شی ډیر دی دا دلیل خو زه له سره مننه کچرې څوک دا دلیل منی کنه نن پښتو شي خصوصا د موږ اټک نه واخله تر کوهاټ پورې چې کومه پښتو ده په دوشې د اردو د پنجابي د انګریزي دومره زیات ټکی دي نو بیا به 2000 کاله راتلونکي دور باندې چې کوم سړی تاریخ لیکي هغه بیدا یي چې پښتو له انګریزي راوتلې ده صحیح ولې چې ټول خو انګریزي ټکی پښې لګي بالکل زړه پښتو دونه خپل یې رسوي ده صحیح دغه سی هغه خلکو چې نن یې خاص
پنځوس کاله شپېته کاله اتیا کاله مخکې څه ولیکله هغه د فارسی ټکي ولیکل ته خو دا مطلب خو نه ده چې پښتو له فارسی راوته دا خو ډېر غلط دلیل ده صحیح خبر چې ته په پښتو شې چېرته یو وینې یو ټکی وینې که بیا زه دا ثابت کړه چې پښتو دا ټکي دي دا په یورپ کې ویلی سي دا په امریکا کې ویلی سي زه داسې ویلی سي چې انګریزي له ما راوتلی ده دا به څوک سره ومني صحیح زه هم کټ ورته یم په انګریزي کې ورته کټ یا اوس انګریزي له ما راووته په دا یو ټکي باندې انګریزي کې گی غوړی ټکی شته نه انګریزان هم گی ورته جی ایچ ڈبل ای گی ته هندوستان خلک ورته گی آئی ټوله دنیا چې کوم اردو هندی پنجابی سندی آئی نو دې مطلب دا ده چې یا هندی له دوره وتلې ده یا انګریزي ده دا خو ټول غلط ټکی دی په یوه خلک چې سر اوسیږي په یوې ژبې شي یو ټکی نه وي بلې نوې ژبې واخلي نوې ژبه خو ترقی او وده داسې کوي چې مخ ته روانه وي چې خپل ټکی نه وي ورسره خپل نسی هغې ته مندولی بیا د هغې په بدل شي د ګوانډ ژبې ټکی راواخلي د بلې یا په ماحول شي کومه ژبه ویلی سي هغې ټکی راواخلي مخ ته روان شي خو په دغو ټکو په بنیاد باندې مو چې دا دوره باسي دا تصور تاریخي عقلي طور فلالوجیکل غلط ده دا یو اوس هغې نه په دو شی هغه لیکلی وه چې په اویستا شی ورته پوتره یایي په سنسکریت شی ورته پوتر پوتره یایي او د هندي دو ټوله ژبه شي او خوشحال خان په یوه هغه شی شعر شي استعمال کړی ده پوت نو پوت مطلب دغه پوتر دا مطلب ده چې پښتو له ویسته راودرېده نو خوشحال خان به هسې استعمال کړی خوشحال خان په ټیم باندې پوت زوی وکه نو زوی لور وکه نو پر زوی لور وکه نو اوس که ته په دغسې راغلی موږ زوی ورته یي لور ورته یي هلته سن ډاټر ورته یي هلته پوتر پوتره ورته یي پوتره ورته یي نو دا خو له سره سره بیټا بیټی ورته وایي دغه یو کتاب شته چې یو پوتر پوتره پوتره وویل هغه شاعر شاعرانه مزاج کې یو ټکی واچولی نو دو بیا هغه کړلی بل دا چې انسان چې کوم ځای داسې یو ګروپ په شکل جوړیږي که نه یوه ټولنه جوړیږي که نه اول خو به زه به یم چې ژبه ایجاد کیږي که نه صحیح یو وي لینګویج یو وي میت رسم و رواجونه ده تاسو تصور ژبه اول ده دا میت اینڈ میتھالوجی شاته را درومي نو چې ژبه اول جوړیږي بیا ټکو نمونه جوړیږي بیا وخت سره ګرامر جوړیږي بیا لږې بعد هغه شو رسم و رواج جوړیږي داسې یو دستور جوړیږي دا یو دوم دا چې کچره پښتو زه یو بل دلیل درته پیش کوم چې اویستایی سنسکریت باندې ما یو ورته مخکې خبره کړې ده چې سنسکریت په خپله د هندوستان په شپږوي ژبه باندې له سره اوس هم اثر نشته اویستا د سنسکریت فارسی دغه درې دعوې کوي که نه چې خلک مونږ بس چې په پلاره په مور شي څه یي که نه په هیومن بینګ شي په انسان شي جینیټیکلی ا کریکټرستیک خصوصیات درومي صحیح ده نسل در نسل رواني جینز نه بدلیږي جینز کریکټر کریکټرستیک خصوصیات نه بدلیږي خوی بوی دا نسل در نسل رواني د وینې اثر نه بدلیږي دغسې چې کوم د ژبې چې کوم اثرات دي که نه جوړښت دي دا که ونه بل چرته لاړ سي ا جوړښت سټرکچر نه بدلیږي موږ د پښتو چې کوم جوړښت ده ا له سنسکریتي نه ښه په بل لوري ده اویستایي نه په بل لوري ده اوس دلته پته نشته زه به څرنګه به خبره ډیره پته نشته دا خلکو به دماغ ورسیږي که به نه ورسیږي د ژبه چې ده دلته یو راوځي ووکل ساؤنډ او ووکل کارډ چې د هرې ژبې د الفاظ درې څلور قسمه ادایګي اندازې یو د ژبې په سر کیږي یو په سونډ کیږي یو په تالو کیږي یو له حلقه لاندې کیږي صحیح ته موږ فارسی کتا سو اورېدلی فارسی زیاته لستونی له حلقه ده کنی بار مارکیټ ته اوس اوس هم فارسی باندې سره تکشینه چې تا سره هغه اردو څرنګه یایي نو زه چې د فارسی خور یا ورور یم نو ما د ادایګي ټول بدل ده چې کوم یوه ژبه جوړیي
ما دا غټول بدل دا بیسیک سټراکچر مو جدا جدا بدل دا نو زه نه ورور یا نه خور یا نه ما ورور دا نه می خور دا نه زلا وستر وته نه ل سنسکریت را وته ل ز په زورګونو کالا د خپل د دغ وطن وو د ما ادایگی تلفظ ټول دغ شاخوا علاقو نه بدل دا وسم بدل دا مخشم بدل وو نو وس لکه پښتو شې چې دا جینډر او وربر نامینل لري پښتو جینډر او وربر نامینل مطلب دا چې پښتو جمله د نر او د ښځې جلا جلا ده بالکل صحیح مذکر مؤنث جلا جلا جمله جې پته لګیږي چې دا جمله نر پر ځای که ښه غواړه که نر غواړه مذکر مؤنث ما په جمله شستا په انګریزي شي خالی په هی شي گوز په تھرد فارم نه علاوه تھرد پرسن نه علاوه انګریزي کې فرق نستا صحیح ده صحیح جی انګریزي کې چې یو ورته ل تھرد پرسن خبره واړې ده بیا هی شي اټ سره چې دا ای ایس لګی شي دا بیا بل چرته نه لګی شي صحیح دغه سه په اردو شي هم مذکر مؤنث جملے سے پتہ لگی جی صحیح پہ فارسی سے نہ لگی جی پہ اوستائی سے نہ لگی جی نو چہ تم مجھے پگا بار نزدیک میں خود تا موجودہ دگے تڈیر ور نزدی ہے اردو تا ہوتا ہے خود تو تم مجھے ور نزدی ہے فارسی خو لسرا باندے دادے غوالا جینڈر او وربل ڈیفرنسیشن فارسی لری نہ دا ہندی لری او دا پشتو لری او انگریزی خالی په تھرد پرسن کې لري نو رینه لري نو دا د خالی په دې پر د مثال در کول چې دا کم خلق دا انالیسس کوي تجزیه کوي د ما په حساب باندې د دو چاپرچل پویا علم اگرامر ډیر کمزور ای اسې کتابی چالی کلی دی پلان کلی کلی دی پلان کلی کلی دا غور خور کړه بیا دور خور کړه کاپی پیسټ کوي کاپی پیسټ کوي په دو خبرو باندې نه تحقیقات نه کوي نه خويندې جوړي شي نه په ورونه جوړي شي زه ته درخواست ته وکړو چې پریس دو دا فلسفي چې دا خور دا ورور والے تاسو راي سو په خپل پښتنو خپل تحقیق وکړو چې دا زبل کمره وته دا تاسو ته به ان شاء الله په دغه لوی پکتیا لوی پښتونخوا دغه د کسې غره په لمنو شلان دې باندې تاسو ته هر شی ملاو سی و سمستا دا پردو دا ہندو کش تلاڑ سا کا کیش تلاڑ سا کل اغجی تا منڈے کو دا منڈے پریج دو دا ٹولے بے مانا دی اب دیوا فائدہ ہم نستا اسے اگر تاریخ سر گند کئی اس لگا دی مثال تا گورا چھ زاد در کن دو یائی چھ پا اویستا شے ندا ورتا یائی من صحیح دا فارسی کے مرتا یائی من سڑائے من چی گوشی تو چی گوشی منا نو پشتو سے ورتا من یہی او دو یہی چی پشتو سے ورتا ہی مانو پتا نستا چرے ریسرچ کڑائے دا مجھ دا سو خلق مانو خلق پیشو تا سپو تا نمونہ اس دیو وات اس مانو مانو چیستا یہی مانو کا خلق نمونہ اس دیو پشتو سے ورتا سڑائے آئی کا نا نو مجھ خو مانو من نورتا ہی چی من چی گوشی تو چی گوشی من کو جا را تچرے لاڑے دا ٹکے خمج بطور تو استعمال ہو سڑائے راغ لائے من آم دی نو دا گا دو آگا تجزیہ کرے دا چا تجزیہ در تا بیان کچھ دے تالا ویستر آباسی آبی چا آویستہ شیورتا یہی چا آبی پا فارسی شیورتا یہی چا آب پا سنسکرت شیورتا یہی چا اوتی فارس سنسکرت سے ہوتا ہے یہ چھ پلان کا نو پشتو سے ہوتا ہے چھ اوب نو اوب آب ابی سرا وترل ریاضت تل دغ راو اتل دغ دای مثالو نو ور کئ ہو غنی دا مزہ چھ ہاو کو د کوٹی خلک یی چھ ہو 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 کڑے وکڑا ہاوی وکڑ لای نو پد تا پ اوستائی کے ہو ویل کی جا وہ سب پشتانہ ورتا ہو یائی لہذا تل اوستائی رہو اتلے صحیح دا دروکر پا اوستائی کے ورتا دروکر یائی او پہلوی فارسی کے ورتا دروغ یائی او پا اوستا کے ورتا درغ
درواغه ورته یای پښتو شی ورته درواغ یای یا د پېښور لهجې شی دروغ ورته یای نو لہذا دا ته اوستایي یې چې دا ټکی سره ملاوي وسپ ورته یای یا پښتو شی ورته اسپ یای وسپ اسپ نو بس دا ته اوستنه راوتلې لکه اوس دو یای چې پوترا پوتارا پترا پرپاس په فارسی کې دا ورته یا په وستا کې دا ورته یا په پښتو کې ورته یي چې پوت ورته یي پوت پوت نو مثال دوره خسته د خوشحال خان چرته په و هغه شی پوت شیر شیر استعمال کړای دا نو دوی یي چې دا ورته یي دا کوم اول خبره وکړل چې پښتو ډیر شاعرانو اولم ډیر غلطۍ کړې دي او سیم کوي پته نسته تر کومه به کوي پردی زبې په خپلې شاعري شي اچي چې پښتو ورته نسته پته کا خوند او ننګه پته نشته ور اچي نو پښتو ته پوتر او پوترا یا پوتری زویا لوریای پوترا موترا نو ورته یای نو وړاندې پښتنو ورته پوت یا پوترا ویلا نو اوس ورته یای ډیر شاعرانو په پښه چولی پاکو باندې په بیا چری بیا خبره وکړو چې دا شاعرانو غریبانه هغه صرف د شعر د خوبصورتي د پاره یا دا زمانه په حساب سره به دغه کړي وی کرا چې بس یو وخت پیرای سی په وای چې کني خوشحال خان ته پښتو ډیر شپته وا بس هغه واچول د مستپ کتاب کې مثال په تور واچول دا سم مثال نه کني دغه وک بیا بل په دې شګیز په من ورته یای په من ورته یای وسره وا او دا په وستی زبو شي هغه ته یای بیړیا ته دا مشکلې و ورته یای خو دو داسې کوي دوی چې پښتو شم په من ورته یای مشکلې و ورته یای پته نه موږ هم لې و ورته وای کوم پښتانه په من ورته یای او په وستا کې په من ورته یای شاباستی سي چې دو په شاور پښتو ارګ دا تحقیقات کړی دي ډېر تغټ تحقیق کړای دا دا یای چې په وستا شه نمکا ورته یا سنسکریت تاویشتا شه نام ماما نمکا او پا فارسی شه نام ورته یا پستو شه نم ورته یا خدا تاکی که لش کمزور ہے دا لش بینور پا سیخ کولا ہے پا انگریزی که مورتا نیم یا نیم وای بلکل ٹھیک نو دا بی انگریزی ملا ویستر آوتا لیتا که پا دا ٹکو تزبی را باسی که نو نو خو نیم نم نام نمکا نو بیا خدا ٹول لیلا ویستر آوتا لی دی هل انگریزی را آوتا لیتا خالی بیا پشتو ندر آوتا لی داسې خو مدر مودر مادر مانترا دا خو بیا فرانسیسی هم راوتلې دا وستانه ښه یوه پښتو نه ده راوتلې یہ دنیا ډېر ټکی داسې دي چې فادر پیدر پلار پانترا پیندرا دا خو ټول ټکی دي بیا دغه هم لغه راووته دا پیدر لغه راووتلی پینترا لغه راووته فادر هم لغه راووتلی انسانان چې دي انسانانو به ټکی چرې سره ګډی شي نه دی و انساني نسل زب یا دی بل انساني زب نسل شوه یو بل ټکی سره ای کنه خامخا بالکل به خامخا به چې موږ په ثقافت شه په ژوند زواک شه رسم و رین سین شه په علم شه یو ټولنه بل ټولنه ته ور کوي خو دغه سه په لنګویج شه ور کوي بالکل صحیح خو هغه ورکړولو رکړولو شه اخستلو دا مطلب نه ده چې زله دغره وته یا دای له مار هو تلای د دو دغه فلسفه ټوله اسې هغه تاریخي انالیسز او د ریسرچ ډایرکشن غلطی نه له پښتو له وستای زبر او تلای دا وستای و زمانه شی و زب و سنسکریت و زمانه و شی زب و بعض کتابونه لیکي چې وستای پنځه له سوا کال مخشم چلیدله نه صحیح دوم دا چې بیا یو پښتو ادیب یو غلطی کړی ده لکه ما ته ویل اول کړی ده دا ټوله کړی ده غټ غټ پښتو چې کوم غټ ډیر ناموړي شاعران دي دا ټوله دا کړی دي فارسی ول غلطی اوس هغه په بیس باندې خو ما فارسی ته ما ورګډه وکنه کنده نمونه به زبه کوز درته پېښېږي سو ګنټه په انګریزي شدوم ډیر دی اردو ټکی دي د عربي ټکی دي پېښه نو انګریزي به له دوره وتلې ته نه دراوتلې کنه بالکل صحیح په فارسی شه ډیر ټکی دي چې موږ پښتو شي استعمال او فارسی شي استعمال وي فارسی له مار راوتلې ده نه دراوتلې په غوان شه او سیدلو خو یو بل زمونه خو مټکی سره خسته اخستل بالکل دا خسته او ډیر تعلق په دغلوري وو
ولی چې هغه زمانه ټول سیویلایزیشن په دغه لوري وکړه ابراهیم علی السلام چې راغله تر رسول علی السلام پورې تا دا ټول د میډل ایست د سیویلایزیشن مرکز وکړه غرناتم دالته وا اغلوری وا په دغه لوري خونه وکنه خلکو رخ په دغه مغرب لوري په مغرب په لوري بالکل صحیح له اغلوری چې کوم خلک آباد وا هغه خلک په دی لوري راتله دا به اغلوری راتله لاغې سره دوه زب ټکی سره غډې ده وډې ده کړو دا مطلب بالکل نه د مجل پښتو له فارسی نه خور ده نه ورور ده نه پښتو له اوستایی را وتلې ده نه اوستایی سره غسته که بیا د دو دغه دلیل ومنو کنه یو منټ پاره ده دو دلیل به ومنله چې دو دلیل تا ومنله بیا چې هغه د کندهار منډی ګټ والے کمې تختې دي او د ایران والے بے ستون کمې تختې دي بیا ته په پښتو باندې داوا کوي کنه چې موږ پښتنو ده بے پښتو خو نسو کنه چې ته لوګو راوتلای خو یې خپل تاریخ دغه ده کنه چې مخ شمه په سنسکریت خبره کړې و درته یا خو تاریخ په ډیر لند ده یا خو دومره غټ تاریخ نه ده کنه چې ته 15000 کاله پښتو زړه داوا کوي بیا خو تختې دوه تور پرېښ ده بیا خو تختې تا نه ده بیا ا دې دوه ده نور دا چې د هر زبې رسم الخط وخت سره بدلیږي دا نن چې کم تاسو جدید علم اساینسینو کنه دا خو 200 کاله مخکې په دې دنیا ش نه و کنه نه دغه سی کتابونه و نه دا سی کمپیوټر و نه دا سی پرینټر و نه دا سکینر و نن سبا خو هر شایستا هر شای محفوظ دی هغه دور خو زبانی خبرې کې دی یا چلته پس کلپ چل باندې یا پر هغه باندې په پټوکو باندې یا په چمړو یا په خټو څه لیکلي وخت سره ورک سوي یا څه پاته سوي خو د ټولو خبرو مختصر لنډه خبره ده چې موږ بیا هغه جي ته راځو چې زه بیا بیا زور پرې ورکوم چې دا د کسې د غرې لمنې لاندې باندې دا موږ خپل زوړ هغه وو له دغه جي دا ټول سره خواره واره سوي دي موږ خپل ژبه وه چې څرنګه دنیا نورو قومو خپلې ژبې دي خپل ثقافت ژوندې ده موږ دغه سي خپل ژبه وا خپل ژبه مدا خپل تاریخ تاسو په خپل ځان کې دلته نه نه ګورو د پښتو په دې شی چې قصور نستا تاسو خپل پښتو زده کو صفای زده کو یو شاعر د فارسی د اردو د انګریزي ټکی استعمالی د هغه دا معنا نه ده چې زه له فارسی را وتلې یا له بل چا را وتلې ا د هغه د کومې مجبوری ته د لا علمي لوجې چې هغه سره علم نه وخته د پښتو ټکو نه پتا یا اسې خوانده رموزه گدوزه آهنگه ردیفه کافیه برابروله وروای چوله خو غدا مطلب نه ده چې پښتو ته دغه خپل متبادل ټکی الته هم وو او وو سمستا مننه جی مهرباني ډیره مهرباني سر ډیره مننه نو یو بل سوال بیا دا پیدا کیږي چې تاسو لکه په خپل بل پروګرام کې وویل چې تاسو په حساب باندې اورمړی ژبا د پښتو اصل شکل کې وسم پاتې ده کڅ تبدیلیانو سره وی خو وسم تاسو دا وایي چې دا پښتو اورمړی ژبه ولې چې دا اورمړی تاسو د سپک خبره وکړله نو سپک اور اورمړی ژبه کې هم سپک چې دی هغه سپیته وایي دا چې د ما هیروټوټس خبره درته کوله هیروټوټس په کتاب شه د غلی کلی دی چې دا سپک ټکه په اورمړی شمستا په اورمړی خو ما څو پروګرامونه درکړي چې اورمړی خو زه د پښتو زوړ شکل بولم د وزیرستان د کرلانی لهجې پښتو دغه اورمړی زوړ شکل دا هیریټوج سم کړی و چې دا سپکا په اوستایی کې مرتیای په اورمړی کې ورتیای اپ افغانی شه ورتا په پښتو شه ورتا اغه یای سپیای نو دا خو په کتاب شه د هیریټوډس په کتاب کې دا ذکر و دی اورمړی ذکر خو تمستا مطلب دې دې په دې باندې تحقیق چې کوم دې هغه په کار دې چې وشي دا تحقیقي چې کوم دغه دې زمون په کار چې څنګه دا تحقیق دغه سي تحقیق نکي تحقیق خو تحقیق خو شریر ضروری دا ریسرچ تحقیق لټنه په لټنه دا ډیره ضروری اوس ولې نه دا سوی تر اوسه یا به ولې نه اوسي مخته خبر دادا چې ته کله یو شی مخته بطور پراجیکټ راولای کنه موضوع ځان ته اجدې چې زه به په دې باندې پلټنه کوم لټنه به کوم تحقیق و ریسرچ به پکوم
اغي قدم اول اخستونه به دته اغي سیمت تعین خو کوي کنه چې زه به څنګه کوم دا دو ډایریکشن غلط ته ټولو دو ل هندوکش نه منډه کی بامیان تا باما نه منډه کی ایران تا ایران پخپل نون سوا پنځه دیرس کې ایران دا ټکه را وتلی ده دینه مخشه په تاریخ شه ایران نستا فارس استعمال دلای او فارس چې عربیانو علاقه ختم سولا بس دا فارس و دا فارس و چې دا موجوده ایران ده ا د فارس زب چې دا فارسی وا فارسی ده ا په دې غاړي چې کم علاقه و د دې زب پښتو وا پښتو ده بیا وخت سره د خلق سره ګډوډ سو پښتنو علاقو شم فارسی بان راغله فارسی ست کنه فارسی خلق یای خو پښتو باندې تلګ رات لګ سره فارسی اثرات وسول خو هغه دا مطلب هرگز هرگز کتی اندا نه دا چې پښتو له فارسی را وتلې ده دا د دوه تصور ټول غلط ده نو چې ته یو هغه ته تحقیقي شي ته مخشه ډایریکشن غلط ورکې سمت غلط ورکې بیا به څرنګه کوي چې دا ځکه ما خبر کوم دلته دو څوک راځي نه له سره دا دو موضوع بولی نه دو حبیبی صاحب له کابله را روان سي لاندې جه کبابات ته ورسیږي سنسکریت ته ورسیږي انډی سویلایزیشن ته ورسی له اخ سویلایزیشن رمنډه کی په بدھ ورسی هغه ته ورسی گندارا ته ورسی چې گندارا په سنسکریت کې اما جنتیانو ته جنتیانو ټکه خوند ورکوي په گندارا ځان ورګټ کی چې له گندارا وزي بامیان ته ورمنډه کی نو خو موږ تاریخ په گندارا شستا نه موږ تاریخ التسته موږ تاریخ په د خپل وطن شستا چا کار نه د پکړای کار نه د پکړای صحیح ده تحقیق نه د پښوی او مخته دا سه ثبوت هم نست کنه کچا دا ثبوت کړ کنه چې دا اوستا دا سه له پښتو را وتلې ده دا ټول درواغ دول کی دا دو مفروضې جوړې کړې دي مفروضه جوړه کړې و سنسکریت باندې کتابونه لولي کله وخت په ځای کړه و سه مفروضه جوړه کړې ده په اوستا باندې یو ثبوت نست ور سره تاریخي چې پښتو له اوستا را وتلې ده اوستا زبا فارسی او پښتو دی او دا سره خور ورور دی دا دو یو مفروضه تی جوړه کړې ده او د نن شاعری را واخلي او پاګې شي چې دا غ ټکی را واخلي هغه ټکو نه تاته په دا ثابتې نو هغه ټکو نه ثابتول دا فارموله ټوله غلطه ده کني بیا به 2000 کال بعد نوې تاریخ لیکو هغه به پښتو به ټوله لانګریزي را وتلی او هندي را وتلی بیا به یې چې دا وستنه دا ولې بیا به دا ټکی ډیری پشه دا ټکی به ډیری او بالکل صحیح خبر بیا به دا غسی یی چې دا دغه دی پشه نو دا غو دوه خپل ریسرچ ډایریکشن دو ترسو صحیح کړی نه کنه دو اغجی تنه سر رسیدلای دا د لکیر کې فقیر والا طریقه چې دو ترسو دو نیولې کنه پاغه زړې لاره باندې رواني کومه غلطی په زرا وکاله مخشه سوی دا غو وسم کوي بیا بهم کوي بس هغه کاپی پیسټ کوي تحقیق نه پې کوي چا پر چلتا نه ګوري تا سودا وایي یاره هرټوډس خپل زمانه عالم به وکنه اخته څه پته وه اله عربیانو چې فارس ته راواوسته فارسی یې واروی د هغه له خولې ووته چې دا آرین خلک دي اخته څه پته وه صحیح له تا له چا به اروېدلي که نه په کتاب شي درته ولیکله نور خو هغه غریب چې څه لیکلي دي خو پکتیان خو یې درته لیکلی ده پښتین هم درته لیکلی ده چې دلته دا خلک و ته اوس په دو ټکو تحقیق نه کوې ته آرین ته منډه کوې آرین خو د کوم نوم کوي خو بیا به چې دا ما څه ویلي دي بیا زه په غلط یم ما دې بیا پوه کی کنه آرین خو چاته د کوم نوم نه ده آریایی زبې آریایی علاقایی لکه زه په دغلو ریاسې مخواڼه ما وایم چې دا ټولې زبې چې دي مشرقي زبې دي دا مطلب خو نه ده کنه چې دا ټوله یوه زبه سوله خاصې ما وویل که نه یوه خبره چا ولیکله بس دو هغه زړې خبرې لیدلې دي او پسې ټینګې کړې دي داسې تاریخي ثبوت نسته ور سره نه ثابتولی سي خو بس لکیر کې فقیر جوړ دي سر امید به کوو چې په دې باندې به تحقیقاتي ادارې چې کوم د دې کار دپاره جوړې دي هغه به په دې تحقیق هم وکړي خپل ځان دپاره به د صحیح سم تعین هم وکړي او دا شی چې کوم دی د دې به یو واضح دغه را وباسي حل به را وباسي چې دغه څه دي او څه نه دي تاسو ډیره مننه جی انشاءالله بیا به تاسو ته تکلیف درکو په بل موضوع باندې به خبره کوو ډیره مهرباني سر ډیره مننه قدرمنو داود نن پروګرام چې تاسو وکړو
امید کو چې پروگرام به تاسو ته خوند درکړی وي او تاسو چې کوم سوالونه مشترا لجلی و هغه کې مونږ کوشش وکړو چې زیات نه زیات سوال او جوابونه د هدایت الله بیٹنی صاحب نه واخلو او تاسو هغه جوابونه واومریدل ډیر زرب انشاءالله بیا ملاقات سره کیږي تر نوی پروگرام پورا تو خدای په امان.